مرغزار دے کم چی د منګوري نه په 14 کیلومیټر فاصله باندې واقع دے. مرغزار تا د ملک د مختلف سیمو نه خلق د چکر د پاره راځي. مرغزار تا راغلی د بټخیل مېلمانه اباسین ټی وی د بټخیل نه راغلی نو دوی راوستي د چکر د پاره او د دوی سره راغلی دلته موږ چې د دوی د ځای مو نه مسافری کړی دا نو دلته سره گپ شپ د پاره راغلی او ټول پاکستان ته واچ سواد ته چکر د پاره راشه ډیر د سیل او ډیر مزدار او پر امن ځای دی او بیا مرغزار پکې بیا ځان یې شوټ ته ډیر زبردست ځای ډیر زبردست ماحول دی چکر د پاره ډیر زبردست ځای دی. زه په خپل بخنیم خبرې کوم د بټخیل زه مسافر یم د په اردن کې خپل کاروبار کوم او دا مرګر یم د سعودي عرب نه راغلی زما چوټي تقریبا ختمه ده 2-3 تاریخ به انشاءالله واپسی او الله تعالی دې د ټولو مسافر په خپل وطن باندې ثواب وکړي او د مسافری ډیر ګران کار دی زموږ د ګل پشان خپل وطن دی او بیا خاص کر سوات الله تعالی خپل خایس ور کړی دی او مرغزار لای بګ بیا ډیر زیات خایس ور کړی دی. موږ وایو چې سوات تراشی خامخارا شی د سیل زی دی پور امن زی دی او ډیر بهترین زګی دی سندریانی خمزدار لکه دا لوکیشن چې کم دی ډیر مزدار دی او د سوات خلک هم ډیر مینناک دی ډیر مینه ور کوي ډیر پولیس او مینناک خلک دی زموږ بس د چکر د بار خپل خپل زګونه ملم جبل بګی اسلام پور دی بګی مرغزار دی بګی زموږ سوات خو چکر د بار ډیر زبردست دی کېده او خاص کر ته دی دا ګرمیم لکه کم دی لکه بهر زګونه زموږ د ملمانه سیوا راځي کوم ملمنو لچ دا کم خلک دی بخته زګی ګرمیانی دی بخته سیټ چکر لمزه دی سیټ راځي لکه سوات خپل خزي کېده او خلک هم خزي.